بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا نن اوس ناوخته ویډیو جوړول زه خبرم چې تاسو ټول بوده، خو چونکی هغه ښځه چې کومه ده، هغه الف خان چې ساتلې ده، د هغې متعلق زه داسې شیزونه ښیم. ولې چې د دې رون هم ډېر پیدا کیږي لګیا دي، او د دې رون هم ډېر پیدا کیږي، او دا شی زه غواړم چې یاره دا شی ښکاره شي. او زه دا غواړم چې دا شیزونه ښکاره شي. هغه ښځه چې کومه ځان ته ډېره پاکه بیبي وایي، او اوس پورې خو ما غږ نه کولو، خو دی بار بار ویډیو او دا رونه ډېر پیدا شوي دي، نو زه د دې رونو دپاره دا ویډیو هغه کوم چې زه دا چیک کوم چې دا رونه یې کمزې پورې تلل دي او رونه یې څه غواړي. زه ذاتی طور باندې د دې شي خلاف نه یم، خو دا کم زیاتی چې دې ښځې شروع کړو اوس د دې خلاف یم. زه د دې ښځې اوس مکمل طور باندې خلاف یم. زه کله هم دا نه غواړم چې دا ښځه دې دغسې پروګرام شروع کړي چې دا کم یو هغه حد نه خبره وزي. ظلم زیاتی د یو ښځې دا حق نه دی چې دې دې راضي او دې دې د خلکو همدردیانې په دې شکل باندې اوچتوي چې دې دې د خلکو سره زیاتی وکړي. مخکې رسول نه رسول هغه ستاسو کار دی، خو د جرنلی خبره دا ده چې کم زیاتی دې کړی دی او دې څنګه زما نوم اخیستی دی. چې ته راته ووایا نو بیا به زه ومنم، نو زه درته اوس ویم او ته بیا ومنه چې زه څه وایم. دروغ الزامات د دروغو ښځه دی همیشه الله پاک ګیرئ. الله پاک څوک هم او زه کله هم چاله داسې کچه غزار نه ورکوم چې هغه دې په داسې ځي کې چې هغه پته نه لګي. زه غزار ورکوم ښه مضبوط. چې د دې د جړلو هم درته ښکاره شي چې زه دې سره څه کار کوم او دې کم کار اوسه پورې کولو. د دې به تاسو ته اوس اندازه ولګیم او دې سره زه چیلنج ورکوم، صرف 100 ورځې دا صبر وکړي او بیا وګوره چې زه صرف سبا زما د افغانیانو ورځ ده او د افغانیانو د ورځ نه پس ده زه کولاو دعوت دې له ورکوم چې د دې به هر حساب کتاب زه برابروم. هر لیول سره به زه دې ته خیم چې ته ناجیزه کې تا ظلم وکړو، تا زیاتی وکړو، او اوس د زیاتی وخت ختم شو. زه به تاسو ته اوس وښیم چې دا ښځه څه وایي. تربیت را کړی ما ته پته ده چې یو سړی ته کنزل وکړي، یا مطلب دی هغې کې څومره ګناه ده. ما په دغې وجې او جان حبیب زه یاده کړم په دغې ښځو کې غزر شو. بس د دې جواب دا دی، دا تاسو له زما دومره اوروله چې جانبیب دې ښځو کې زم یاده کړی یم،
نو مقصد دا دے چې زه پتا باندې دا ثابته کما چې الف خان دس سړی دے. دا خبره واوري ښه غور سره ښه. دې ښځې یو ورور پیدا شوی دی او رونه خو ډېر پیدا کېږي. د دسې ښځو رونه ډېر پیدا کېږي. دا ښایسته ښایسته چې دا پلش دی د دیو رونه ډېر پیدا کېږي. د هغې د ناستې انداز وګورئ. دا کمو د لګانو چې دی له پیسې لیږل دي. دا کمو خلکو دا د خدای دپاره دا کور یې ورکړی دی. د دې باندې بیا څومره ظلم کړی څومره. او دا ظالمه په خپلو لورګانو هم نه شرمېږي. دا په هغه خاوند دله ته یې وګوره. دا چې غریبه شوه یو ځل غریبه شوې شل لکه دیرش لکه روپۍ تاله رالې. شل لکه دیرش لکه روپۍ یو ډمه نشي ګټلې. تاله خدای داسې عزت درکو تا هغې باوجود زما خلاف رالې. او هغه ته هغه نه دې پلار جوړ کو. هغه یار نه دې پلار جوړ کو. هغه یار چې ستا نه دی. او که هغې څه ویلي هغې چې څه ویلي شمروزۍ دي نوم دی او که څه دي نوم دی زه دې نه پېژنم چې ستا څه نوم دی. ستا چې هر څه نوم دی اے پنډۍ کې اوسېدو والا پلشتې ښځې واوره یو قسم ولا امداد ور نه کوي تر هغه وخت پورې چې سبا نه بل سبا پورې زما انتظار کوئ. دی ویلې چې جانبي به هغلته ټولې ښځې یادې کړې دي. ما هغلته دی چې کومې ښځې راولي زه د هغه ښځو متعلق لګیا یم. ته د خاوند سره بې غیرته ښځه یې او واوره تا لورګانې خپلې په دغه شیزونو باندې دا د عربیانو دا زنګیان چې دي دا تاته چې دا ټلیفونونه نه کېږي ولې کېده. شریفي ښځې ته خو یو ټلیفون هم غلط نه راځي. کنجرې ښځې ته راځي. تاته چې څومره ټلیفون هم په غلطه باندې راغل دي یو لږ ټلیفونونه راغل دي ټول دروغ دي. اوس واوره خبره که چېرې تا سره دا زما وعده ده تا وویلې چې الف خان به زما جانبی به زما دیرش لکه روپۍ کوزی او الف خان خو اوس ختم شو کا روزګار یې. نو الف خان کا روزګار ته بیا شروع کا. خو که ما درته دغه شی وخولو او تا واورېدو نو مقصد دا دی ته به بیا دا وې چې یاره الف خان هرې ښځه داسې نه ګڼي. بیا خو به ته داسې نه وای که نه چې الف خان داسې هره ښځه نه ګڼي او داسې نه ده زه پکې نه یمه. ته به د ځان نه بیبي نه جوړې. ته به دې خلکو له شل لکه دیرش لکه روپۍ چې کومې تا اخیستې دي دا روپۍ به کنجرې واپس ورکې. د هغې وجه څه ده چې زه به په تا ثابتوم زه به تا ته خیم دا کم رور الف خان چې دی ته چې کم رور الف خان یادې او دا کم بل رور چې دی دی دا به زه کچه گزار نه کوم. زه زرګر نه یمه. دا چې تا سره ستا رونه دي که نه دا زرګران دي دا کچه دي. هغه یو جنډه نه وسېزلی شوې په چکدره کې. هغې ویل جنډه وسېزېده. مولانا فضل الرحمن سنو ویلی ویلی دی اسرائیل تسلیم کو. نو ستاسو سوشل میډیا کې دا شوداګان چې راغل دي دا واړه واړه د سنه خبر نه دي او بکواس کوي او دا غنه بس پدې پدې خوشالي کې چې یو خزه دی سره خبرې وکي او کیسه خزه اوس دا زما کار دی. زه به دیرش لکه روپۍ هم ورکوم. دا مې تاسو سره وعده ده دیرش لکه روپۍ به زه ورکوم. خو دې ښځې وویلې چې جانبی په ما باندې جانبی ما ته ډایرکټ څه نه دي ویلي خو جانبی به هغلته ښځو متعلق ویل دي. دغه ښځو متعلق نو که چېرې الف خان څه ویلي نو دا خو ضروري نه ده چې هغه به خاص یو ښځې ته ویلي تا ته به نه یې ویلي. نو مطلب دا دی چې زه څه شی وښیم خو بیا مطلب دا دی چې 110% تم هغې ښکار شوي بلکې ته د ټولو عربیانو ښکار شوي او ته په دې مردارۍ باندې دا پیسې راغونډې. دا د جهنم اور الله شاهده دی. لا اله الا الله محمد رسول الله دا د یو پلشتې ښځې دپاره هیڅ اهمیت نه لري. دا د یو ته که پښتانه ښځه وای که نه نو تا به دا ولې نه ټپولې. دا ولې دی دا کنجره ښځه ټپي. شریفه ښځه کومه چې قرضدار یې دا ولې چې تا که موټه پولو دا به تا قرضدارو ته ټپولی وې. پلشتې ته د قرضدارو قرضدارو ته ول دا شی ټپولی شي کوم چې تا دې مسافرو ته ټپولو چې الحمدلله الحمدلله په دوکان کې چې ناسته وي ستا سټایل سو. دا پښتانه تا ته خرخ کاری دا درته جاهلان ښکاري. دا پښتانه درته بالکل اړو د نه سړي زامن ښکاري چې دا پښتانه ته داسې دوکه کولی شي. ستا په ښایست دوکه کېدی شي. ستا سره مینه کولی شي.
ستا سره چپلوسی ستا کولی شي، پیسې در کولی شي، نور هر څه در سره کولی شي، خو شرط دا دی چې په غریبۍ کې در دروغ خبره ده چې پتا غونتې ښځه باندې با د غریبۍ او د عاجزۍ یا ستا لورګانې، تا لورګانې وخولې بلیک میلرې، تا خاوند وخولو، خاوند هم دې بې غیرته دی، دغه هم در سره پروت دی، هغه لورګانې دې وخولې، ستا غونتې څومره ښځې دي چې په ټینټونو کې پراته دي، ستا غونتې څومره ښځې دي، ورشه راشه کچه کوټو کې پراته دي، تا ته اویاز روپو صوفه میلاو شوه، اسې درته میلاو شوه، خدای د پاره خدای راستی که څوک کچه کوټه ورکوي، ستا دا رور چې دی دا چې کوټې ورکړې دي کې دا شیزونه کېږي، هغه مور سرته ما وخوله او هغه باندې پردې اچولو دپاره، نو اوس بیا درته زه بل شیخ یم، تا زه د شپې را پاسه ولما، اوس بیا درته بل شیخ یم، که چیرې ما تا باندې دا شی ثابته نه کړو چې ته په هغه ښځو کې یې، نو بیا به دا نه وی چې یاره دا هغه به ویلی چاته، خو زه پکې نه یم. هغه د شیخ سعدی رحمت الله علیه مور به د ځانه نه جوړې، پوه شوې که نه؟ نو دا تا په یو خبره باندې پوه کما، ته چې څومره خوځې او هغه بل چې څومره خوځي، زه ستاسو انتظار ما کولو، صرف انتظار ما کولو، ما سره دومره څه دي، دومره څه دي، دومره څه دي چې حکومت به تاسو نه سرمن کوزه کی او تا نه به په پنډۍ کې سرمن کوزئ. دا یاد ساته، په پنډۍ کې حکومت خلک نه غول خورې لګیا، ته زره کسان او ټیلیفونونه رالو، ویډیو ډیلیټ کا، ویډیو تا کړ ده چې ډیلیټ کی، ویډیو خو به هغه ډیلیټ کوي، امخ کې ویډیو یې چا په خوله ډیلیټ کړې وه، مخکینۍ ویډیو دې چا په خوله ډیلیټ کړې وه، دا کم چې پلشت ښځې کم چې د کال ته وای د پیلا ویډیو د دې شیرپا سره چې کړې وه، ایف آی اے ته لاړم او پلان تا څه شی دی کړی دی، ته خو ماته ووایه تا څنګه ډیلیټ کړل هغه ویډیو، هغه ما الف خان شیرپاو ډیلیټ کړه کنه، دا خبرې خو الف خان شیرپاو ته پکار دي چې خلک وته وایي چې ډیلیټ یې کا، خو ته وایي چې ډیلیټ یې کا، او تا ته خلک چغې وایي، او تا بلیک میل کوي، او تا ته کنزل کوي، او ته زره کسان یو ولو دي، او دا ډرامې پرېږده، کله به سبا به وایي په ځان به ډزې وکړي، او ته به وایي چې زه خلکو را باندې ډزې وکړي، کله به رانه پیسې وتښتولې، کله به چې تا باندې څوک ټیکو نه کړي، قسم په خدای زه جانبي بېما، زه غزار کوم او ښه مضبوط غزار کوم، کچه غزار نه کوم، ته چې څومره استاد یې او څومره ته کلانکار یې، ستا ما پوره معلومات کړي دي، مکمل خپونه والے تر یخه پورې سره دی رباب او سره دی د منګي، پوه شوې که نه؟ او دا کومه پلشته ښځه چې که نه، د هغې خوله دا پښتانه پېژ، دا پښتانه نه پېژنې، دا کوم چې امداد چا چې امداد در کړی دی، قسم په خدای د هغو د بچو نه به وځي، الله پاک به د هغو د بچو نه ځکه وباسي چې پتا یې رحم نه دی کړی، ستا دې ځوانۍ ته یې کتل دي، ستا دې مستۍ ته یې کتل دي، او دا څنګه مستي چې تا وکړله، دا به څومره پاکستانیانو پښتنو ته کتلې، او هر سړی به زړه راوچت شوی، یو شریفه ښځه، یو عزتداره ښځه، یو قدرمنه ښځه، یو د پښتو ښځه، یاد ساته هغه سترګې م نه اوچتوي، د چا چې سترګې شلېدلې که نه، هغه ستا غونتې ښځه یي. دا د یو نمبر شوه. بله دا شوه چې زیرش لکه روپۍ به زه در کوم، خو شرط دا دی چې وروستو به دا نه وی چې زه په دې ښځو کې نه یم. دا واوره، دا تا ویلې که نه چې دغه ښځو سره زه یاده کړې یم، ما خو ستا نوم نه دی اخیستی، ما خو دا الف خان شیرپاو دی کسی شی دی، د دې توتی پوزی کریکټر ما خولی دی او لایف مې خولی دی، څه کټنګ هم پکې نشته، ته خور شوې، ته مور شوې، او بیا تا ماته کنزل هم وکړه، او بیا ته مافیان هم غواړې، او بیا وایي چې دیرش لکه روپۍ، نو زه به دیرش لکه روپۍ در کوم، خو دې خبرې ته ټینګه شه چې زه کوم شی سبا نه بل سبا را وباسم، هغه کې به دا نه وی چې دا یې ماته نه دی ویلي، الف خان دا ماته نه دی ویلي، دا به بل چاته ویلي، هسې خولې نه به ختلي، یا به صحیح یا به صحیح، دا زما کار دی، دیرش لکه روپۍ به دله زه در کوم، خو تا باندې به ثابتوم چې ته پلشته ښځه یې، تا دا ماشومان هم خرابې، ته په پنډۍ کې ستا بل کار نشته، د مردارۍ نه بغیر تا څه کار نشته، د دې مسلمانانو د غریبانو پیسې دي ووالې، نورو ته کله اوس د یو له د بل له منتونه او زاري کې لګیا، ویډیوګانې لس ویډیوګانې، یو الف خان د ورځې شل ویډیوګانې کوي، یو ویډیو ته هغه ورځ ورکړه بس دی که نه، اوس دې دا بله ویډیو وکړه، دا څه دپاره اوس ته سوې نه در کوي دله دا خلک پیسې، په تا پوهې دي چې ته پلشته ښځه یې. بهرحال دا ثابتول زما کار دی، سبا نه بل سبا، انشاءالله انشاءالله انشاءالله
زبر اعظم دې کنجری ته وایه زما دا پیچ کولاو کې لایف بر اعظم ته تکړه شي او بیا به زه تا ته خیم چې ته هغه ښځو کې یې او دا به نه وای چې هغه ښځو کې نه یم. دا واوره صحیح شوه، دا مې تا سره واده ده. باقی پاتې شوې دیرش لکه روپۍ، هغه دیرش لکه روپۍ به تاله که مې داسې ونه کړل هغه دیرش لکه روپۍ به زه درکوم. فی امان الله مرګرو، الله م خاص او خاد او آباد ساته. ناوخته ټایم دی، په زړه مې خړه وه او دا مردار آواز ده او دا جړه مې واورېده، نو انتهایی تکلیف راته میلاو شو. دا انټرنیشنل ډرامه بازه ښه بهترینه ایکټره، دا د زرو ښځو یو ښځه ده، او الف خان سره داسې ډیر شی دي، دا یو نه ده، داسې ډیر شی دي. سبا به درته زه نور، سبا نه بل ورځ به درته زه دو شیزونه خیمه، د هغه ښځو به هم درته زه خیم، د هغو آوازونه به هم درته اورم، هغه ښځه به هم درته خیم کوم چې د الف خان شیرپاو سره په ستا غوندې کنجرې ویډیو کې راغل، د هغه سره څه شوي دي. دا زما کار دی، دا به په تازه ثابتوم چې ته یو ډمه کنجره ښځه یې. ستا ډیر غټ لاسونه دي، پولیس کې ستا لاسونه دي، بدماشانو سره ستا لاسونه دي. ته د پنډۍ بدماشه یې، بدماشه ته. دا جڑا فریاد چې کوم کوې دا تا د ډرامې دپاره، دا به زه ثابتوم. صرف یو روپیو ته ونه لېږئ، سبا نه بل سبا زما انتظار کوئ. دا زما شرط دی تا سره واده ده چې زه به په دې دا ثابتوم چې دی وویلې چې تا الف خان باندې دا الزام لګولی دی. الزام نه، ما کولاو د ټولې دنیا مخامخ نیولی دی، او که نه ته وی چې هغه فرښته ده او هغه ښځو سره زم یاده شوې یم، نو تا هغه ښځه یې. مخکې خو مې نه وویلي، او اوس چې زه ووایم نو بیا به ته نه وی چې دا د ما ته نه دي ویلي. زه ډېره پاکه یم، او دا پیسې چې دې کمی اخیستې دي د خلکو نه، دا پیسې به هم واپس کوي. لور خرڅوم، لور رانه غواړي او په قرضه کې رانه غواړي، او څوک راته وایي لور راکه، او څوک راته وایي دا راکه. ډرامې ډرامې، او ما سره ریکارډ همدا الف خان شیرپاو ملګري در ته ټلیفون ماته لږ کوي، همدا ټلیفونونه کوي ته ریکارډ کوي، او هغه بل تخې او بل دا جڑان گولا. دا هم خو ډرامه شروع کړې وه، دنیا هم غرقه کا، خدای هم تباه کا، خدای دې تباه کا. دا شل لکه روپۍ، دېرش لکه روپۍ ډېرې وې کنه. اوس به دا پیسې تا نه زه اخلم. دا ګوره، دا خبره زما، ستا چې څومره زوري، ستا چې څومره بدماشان دي په پنډۍ کې، په بل ځای کې دي دي، خپل که ته ستا خپل خپلوان وې کنه، او غیرتیان وې، نو غیرت د لاسه به هغو وختي مړه شوی وې. وله وله ما هغه څنګه خلک دي، زه په دې پوه نه شوم. ستا دا خاوند دی، دا به هغه وخت مړ وې. هغه لورګانې تا دومره ټرین کړې دي، ته دومره پلشته ښځه یې چې تا هر څه ټرین کړې دي. تا هغه ته خو ډرامه باز یې، تا هغه ته مې کو نیسه هغه خبرې کوي. تاسو ریکارډنګ کوئ، څومره وخت ستاسو ټایم لګي، تاسو ته سم فلم جوړ کړی دی، دینه تاسو دا فلم بدله سبا ختموم. سبا نه، سبا خو د افغانستان ورځ ده. سبا به انشاءالله زه افغانستان له راځم، د هغې مرمت دی، بله ورځ ستا آپریشن دی. تا ته به زه خیم، او تا باندې به زه ثابتوم چې ته څومره پاکه او څومره ښه ښځه یې. ستا هر څه به تا ته اورم. دغه وخت پورې اجازت غواړم. فی امان الله، شب به خیر، بیا به ګورو انشاءالله و بإذن الله. دا رباب والا ده، دا رباب نه دی، دا ښځه دا رباب والا ده. او ته ښه وګورئ، دا رباب او دا تمانچا، دا ښځه ده، د دې نورې سم نشته.